سلام قدرمنو لیدونکو. نن په بریسټول کې سټي سنټر کې یو حکومتي کتابخانه ده چې لایبرري ورته ویل کېږي په انګلیسي کې. دې ته راغلی یم او غواړم چې د دغه یو څه لنډې یا لنډه ویډیو واخلم، په دې خاطر چې موږ هم د دې څخه څه اخیسته وکړو. دلته دغه شان د کتاب ځایونه دي چې کتابونه څه ډول ایښودل کېږي او څه ډول ایښي دي په ډېر منظم ډول. دلته کارت جوړېږي، خلکو ته بیا راځي د مطالعې لپاره دلته مطالعه کوي، یا مثلا یا یو کتاب اخلي د ځانه سره، دوی کولی شي چې یوسي مطالعه کې بیرته یې راوړي. نو راځم داسې ځم چې دوی څه ډول ایښي دي دلته. تاسې ګورئ، کولی شئ چې یو کتاب د 3 هفتو لپاره تاسو د ځان څخه واخلئ. دا هلته ټول نشته دي چې د کتابو بخشونه، د څه ډول بخشونه، سیاسي، اقتصادي، حتی د سی وي د جوړولو لپاره هم بیل بیل کتابونه دي چې خلک یې لولي. سی وي څه ډول جوړېږي، څه ډول باید جوړه شي. تاسې ګورئ، که هر چا مثلا په هر ولایت کې یا په هره سیمه کې دا رقم کتابخانه جوړوله، نو کېدلی شي چې د دغه څخه په استفاده دوی یو کتابخانه جوړه کړي ځان ته. دا ډول هم جوړې شوي دي. راځو دې خواته. لومړی که ځان معرفي کړئ، ستاسې نوم او د کوم ځای اوسېدونکي یاست او اوس چیرې اوسېږئ؟ زما نوم محمد نعیم تخلص مې فیروز ده، د افغانستان د پکتیا ولایت سیدکرم ولسوالي اوسېدونکی یم. دلته راغلی یم، په انګلینډ بریسټول کې اوسېږم، فعلا د ګرین کالج په لایبرري کې. د دغه لایبرري په ارتباط که ستاسو سره یو لږ معلومات وي چې دا څه ډول ده او څنګه یې بولئ، څنګه یې ارزوئ؟ دا لایبرري چې ده، دا ډېره یو غټه لایبرري ده. دا خلک دلته راځي، ګوري کوم شیان، کتابونه، هر څه چې وغواړي دوی دلته مطالعه کولی شي. هر رقم کتاب چې دوی ته ضرورت یې د دوی لاسرسی پیدا کولی شي، او دا دوی لپاره ډېره ښه دی. دوی سره ډېره مرسته کوي په راتلونکي کې. د دې مخنیوی خو به نه وي چې څوک کولی شي چې دغه ځای ته راشي، او هغه ډول یې څه ډول دی د داخلېدو؟ دلته هغه څوک راتلی چې څوک مثال دلته رسمي راغلي، هر څوک نه شي راتلی. دوی دې بیا دعوت کوي، دوی دعوت په اساس به راځي. بیا به دلته چې تاسو کوم آی ډي کارت یا به دلته درج کېږي، ایمیل ادرس هر څه به درج کوي، بعد له یو نه تاسو اجازه درکوی کېږي چې داخل شي. ډېره مننه. د دغه لایبرري په ارتباط باندې ستاسو نظر څه ډول دی؟ څنګه بولئ، څنګه یې ارزوئ؟ آیا خلکو ته څه ویل لرئ؟ خلکو ته همدا ویل دي، دا لایبرري ده، ډېره غټه لایبرري ده. راسئ دلته د اشتراک وکړئ، دې نه ګټه واخلئ. دا تاسو لپاره ډېره په ګټه تمامېږي او دې نه استفاده وکړئ. د دې جوړښت ته زه ډېر هیجاني شولم، تاسو څنګه ارزوئ؟ جوړښت یې ډېر منظم یې جوړ کړي دي، ډېر خلاصه دي. هر سیکشن یې ځانته سیکشن یې لري، یعنې ځانته برخې لري. هره برخه کې ستا رقم کتاب وغواړي، دوی دلته لیکلي دي. هر شی دې پکار وي، هر رقم کتاب دې پکار دي، هر شي په مورد کې دلته ستا یې کولی شي په اساني سره یې ترلاسه کړي. ډېره مننه کور مودان د معلومات څخه. ژوندی دی. دا زموږ یو افغان ورور چې دغه ته اشاره وکړه چې تاسو په اسان سره کولی شئ خپل د خوښ کتاب پیدا کړئ. په اسانه سره دلته کتابونه جلا جلا ایښي دي چې هر څه مو په کار وي، تاسو ځئ هلته هغه سایټ ته یا هغه سیمې ته یا هغه ځای ته ورځئ، هلته یې پیدا کولی شئ. مخکې مې په دې ته هم اشاره وکړه. ډېره لویه ده، په زړه پورې ده. فکر کوم دلته ځینې سیډیانې دي چې دا ټول درج شوي دي، بیا خلک یې وړي د دې څخه استفاده کوي. نن سبا خو دا برخه هم ډېره فعاله ده، کېدلی شي چې د دغه څخه هم استفاده وکړي. نن موږ
د سنټر یا دلته د زده کړې په کوم کورس کې یو چې زموږ ټول افغانان اکثر راغلي دي په کورس کې چې موجود دي لایبرري ته یې راوستلي یو، نو د دغه څخه په استفاده ما د دغه ویډیو تاسو ته جوړه کړله او غواړم تر افغانانو پورې ورسوم تر څو د دې څخه مثبته او سالمه استفاده وکړي. سلامونه، جوړ په خیر خیریت یې. که تاسو ځان معرفي کړئ. زما نوم حاجي حسن. او حاجي صاحب محترم، که د دغه لایبرري یا کتابخانې په ارتباط باندې لږ معلومات راکړئ. تاسو نن راغلي یاست، څه ډول یې بولي؟ حاجي صاحب محترم، دا خو ډېر یو مثبت قدم ده او ډېره ښه ده د ټولو چې کوم خلک په هغه باندې ځان پوه کوي که نه کتابونه او زموږ تاسې خپل وطن په اصطلاح هغه چې کوي نو هغې لپاره ډېر بهتره ده چې کتاب لولل یو خو پکې وخت ښه تېرېږي او بل داسې ده چې سړی یو څه شی یاد کړي. موږ مطلب زیاتره وروڼه نوي راغلي دي په هېڅ شي نه پوهېږي نو هغې کې دې کې هر رقم کتابونه شته د اے بي سی نه نیولې تر ډېر جګه جګه لیوله پورې کتابونه شته ده پکې او دا د 3 هفتو لپاره داسې درکوي. 3 هفتې پسې بېرته ورته راوړه، نه پیسې چارج لري نه بل شی نه بل شی. بس ټول خلک په دې کتابونو کې سیاسي، فرهنګي، اجتماعي شته ده او سیاسي به ډېر زما په نظر نه وي. فرهنګي پکې رقم د دوی د قانون او د دوی د هغه په احترام باندې هر شی پکې شته ده او سیاسي به دومره خاص پکې دومره شی په دې خاطر نه وي. تجارتي او دا برخې هم تجارتي او بزنس او دا کاروبار او دا زندګي کې دا ټول شته. ډېره مننه. کور مو ودان. سلامونه. سلامونه. جوړ په خیر. څنګه یاست؟ خیریت صحت مو ښه ده؟ وبخښئ یو 2 کلمې را سره کې تاسو هم راغلي یاست د لایبرري ته یا کتابخانې ته، که د دې په ارتباط لږ څه دغه راکړئ چې څه ډول یې بولي ستاسو په نظر. دا ډول کتابخانې خو هلته په افغانستان کې ما نه دي لیدلي، اکثر یې داسې یو څه سره میکس یا د نشتون د ځای د نشتون په خاطر یا ورته ځای زموږ د افغانستان حکومت نه دی ورکړی چې که تاسو په دې ارتباط را سره خبرې وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو تیم سهار په خیر یې. نو دا کتابخانې چې موږ رالو دا د برسټول د ښار عمومي کتابخانه ده چې شاوخوا کالجونه هم ورته موجود دي. نو موږ اوس نوې شروع به کړې ده چې څه رقم کتابونه به فکر کوم هر ډول کتابونه دي. دا کتابونه چې ویني دا ټول د موزیک لپاره دي. نو دغسې د انګلیسي د ژبې د زده کړې لپاره د دوی د تاریخ او نور معلومات لپاره وو. خو په افغانستان کې تر کوم ځای چې زه معلومات لرم په کابل کې خو څوانې کتابخانې دي عمومي او په هر ولایت کې یوه کتابخانه شته. خو جوړښت ما هغه مکس دی نو بله هر ډول کتابونه پکښې دي. اوس دا کتابخانې ما د دوی ته وویله چې زموږ د افغانستان په اول دغه کې موږ دغه کتاب درلودی. موږ اول دغه وو دا کتاب بعض دوستانو په یاد دی د ظاهر بابا او د داود بابا په وخت کې هم تاته ډاکټر صاحب نجیب پورې دا تدریس کېدی. نو دا کتابونه به شاید دلته پیدا نه شي خو دا ډېره غټه کتابخانه ده. موږ هم رالو، علاقه مو ورسره درلوده. بیا وروسته څومره خوښ یاست ځینې؟ بس نو ښه دی. نو موږ هم دلته دغه ژوند دی، د نوی ژوند دی، نوی کور دی. ښه دی چې دا د دوی کتابونه ووینو، موزیمونه یې ووینو، کالجونه یې ووینو. نو یو سرګرمي هم ده، دلچسپي هم لري. اوکې، ډېره مننه. ستاسو مننه. دغه هغه برخه ډېرې برخې څو منزله دي دا خو د هغه لومړۍ طبقه مې درته وښودله. نور هغه د پای ټکي ورکو. نو خدای تعالی مو راته ژوندي لره، سلامت اوسئ. تر بیا چې زه ستاسو په چوپړ کې حاضر کېږم ما ته راکړئ اجازه. د خدای په امان.